د زندانونو چارو د سمون ادارې مسؤلینو د 108 تنو نظامي پرسونل د فراغت په غونډه کې یو ځل بیا ټینګار وکړ هیڅوک حق نه لري چې زندانیان شکنجه کړي. د مسؤلینو په وینا زندان د وهلو او تعزیر ورکولو ځای نه دی بلکې د اصلاح ځای دی. د زندانونو چارو سمون اداره به هیچا ته اجازه هم ورنکي چې په زندانونو کې وهل ټکول تعزیر ورکول ورکی چاته. دا د اصلاح ځای ده، دا نه د وهلو نه د ټکولو او نه د تعزیر ورکولو ځای ده. د بهر د تورې پردې تر شا مغرضې کړۍ چې ګواکې په هر نوع یو دسیسه یو پروګرام یو رقم برنامې جوړې کړي چې ګواکې کې په زندانونو کې برخونه شاټونه وهل او داسې الفاظ استعمالوي چې هغه زه په خوله نشم راوړلی. همداراز د زندانونو چارو د سمون ادارې مسؤلینو د فارغ شو څخه غوښتنه وکړه کومې زده کړې چې ترلاسه کړي په خپلو چارو کې دې ترې لازمه استفاده وکړي. کوم زحمتونه تکلیفونه چې د ستاسو سره معززو استادانو ایستلي دي او تاسو چې د دې درې میاشتنیز سیمینار نه څه اخیستي دي هغو نه لازمي او ضروري استفاده پکار ده. زه په دې متیقن یم چې تاسو به خامخا د دې نه استفاده وکړئ، خو تاسې د خپلو ادارو ملګرو سره هم پوره همکاري وکړئ. فارغینو هم ټینګار وکړ چې دوی به د زده کړو پر مهال ترلاسه شوي مسلکي لارښوونې په خپلو دندو کې په بشپړ ډول عملي کړي. ما در زندان بسیار درسایی را آموختیم و قبل از این نمیفهمیدیم که با زندانیان با همین محبوسین توقیفیان چجوره همراه از او رفتار و رویه داشته باشیم. حال اینجا با این کورس 3 ماهه که ما آمدیم بسیار درسایی را آموختیم که باید با زندانیان حقشان اصولشان چگونه بوده و چگونه باید همراه از او رفتار بکنیم. ډیر څه زده کړو د خاطر باندې چې موږ هلته زده کړې نه وې کړې خو موږ دومره مسلکین اوس کوم زده کړې موږ درې میاشتنۍ زده کړې وکړې. موږ د امارت نظامي له مشرانو څخه زندانونو چارو سمون ادارې مشرانو څخه دا خواهش ده چې دا رقم پروګرامونه دا رقم درې میاشتنۍ کورسونه نور هم زیات کړي چې مجاهدین مسلکي روزانه وویني او مسلکي سي. د مسؤلینو په وینا دا 15مه دوره ده چې د زندانونو چارو د سمون ادارې اړوند نظامي پرسونل فارغېږي. پژواک خبری اژانس د پیښو ریښتینې هنداره